تازه خبر ایران په افغانانو راکټي حمله کړی ايني شاهد وایي ইরاني پولیساتو د افغان کډوالو پر 300 کسې ځډله د آر پی جی راکټ بریټ کړی دا چې په دې اړه ورستي مهم معلومات سدي د پېخ څنګ را منست شو بشپړ حل په همداغه ویډیو کې وګورئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ دران ولیدونکو السلام علیکم په داسې حال کې چې ইরاني چارواکي پر افغان کډوالو بریډ رادوي خو یې وایي نشاهید ویلی چې ته سراوان روختون ته الکترلګه څلوي خمر یو ټپيان لیکدولي دي هغه ویل چې ईरानी اسکرو د افغانانو 300 کسي ځډله په آر بي جي راکټ پنه خکړه د هغه په وینا لو بری درست یو شمیر کډوال ایران او ځنی ای افغانستان ته وړل شي خو یو شمیر د پیخي په ځای کې پاتې دي او برخلي کې سرګن نه دي هغه ځيات څرګند کړه چې د غرونو او سختو لارو لامل ډیر کډوال چې ل374100 کسانو پورې د لوی ایران تل دګ سیمه اوړي د غايني شاهد تایید کړه چې د یو شمبي پورې زيراني پولیساتو د300 کسانو په ډله بریټ وکړ او یو شميرمړي او ټپيان د ایران روغتونونو ته ورسول شو خل اوغتون ته د ورتا اجازه ورنکړل شو د غا شاهد زیات څرګنده چې کډوال په پولیس دو لړو ایران ته زی روتوک راجا او مشکل هغه زیاتکړه چې د غصېمی غرنې دی, دی او په موټر کې تک را تک نشو نی دی نو له همدې عمله کډوال ایران ته د رسیدو لپاره په ساعتونو مزل کوي او دغه پیخ هم په غرونو کې رمسته شویده د حلواش خبري اژانس چې ترنور مخ کې د ایرانی پولیساتو ځواکونه لخوا په افغان کډوالو دابرید خبر خپور کړي د پنځ شمې پورز لیکلي چې په دې دازو کې د دا وجلسو یو لخت لګ د یار لستنو جسادونه په سراوان کې د رازي رختون حاضرې تلګدول شوې دي د دې خبرې ویپانی د معلوماتو لمخي د وجلسو او ټپیانو د کرشمیر معلوماتو ستونز باندې حل وشتره د مخکي د اينه شاهدانو په وینا د وجلسو کسانو شمېر تر 200 وړخدلې و چې د افغان سیاستوالو او فعالانو لتون د خبرګونونو او د ملګرو ملتونو د اندخني لامل شو کابل کې د ایران سفیر او د ایران د سیستان او بلوچستان د پولیساتو او عسکرو لخوا پر افغان کډوالو د دز او د هغوی د وژلو خبر رد کړي ده Talibanو د دغې پیخه د زیړلو لپاره یو پلاوی ټاکل چې تر اوسه پوري نه دي څرګند شي